أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. أي خلقو د خپل رب له غضب نه ځان وژغورئ. حقیقت دا دی چې د قیامت زلزله لوی هولناک شی دی. یوم ترونها تذهل کل مرضعة عما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملها وترى الناس سکارا وما هم بسکارا ولكن عذاب الله شدید. په کومه ورځ چې ته هغه ووینې حال به دا وي چې هر تی ورکوونکی به له خپل تیروري ماشوم څخه غافله شي. د هرې حاملې حمل به وغورځېږي او خلک به تاته بېصده ښکاره شي په داسې حال کې چې هغوی به نشه نه وي بلکې د الله عذاب به څه داسې سخت وي. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. ځینې خلک داسې دي چې بې علمه د الله په باب خبرې اړوي راړوي او د هر سرکشه شیطان پیروي کوي. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. په داسې حال کې چې د شیطان په برخه کې دا لیکلي دي چې څوک چې هغه دوست ونیسي نو هغه به یې ګمراه کړي او د دوزخ د عذاب لاره به وروښي. كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. اے خلکو که د مرګ نه وروسته ژوندانه په باب ستاسې څه شک وي نو تاسې ته دې څرګنده وي چې موږ تاسې له خاورې نه پیدا کړي یئ، بیا له نطفې نه، بیا د وینې له ټوټې نه، بیا د غوښې له بوټې نه چې شکل لرونکی هم وي او بې شکله هم. دا موږ د دې لپاره ښیو تر څو چې تاسې ته حقیقت څرګند کړو. موږ چې کومه نطفه وغواړو تر یوې ټاکلې مودې پورې په رحمونو کې تم کړې ساتو، بیا تاسې د یو ماشوم په بڼه راباسو، بیا ستاسې روزنه پالنه کوو تر څو چې تاسې خپلې بشپړې ځوانۍ ته ورسېږي او له تاسې نه څوک د مخه بیرته غوښتل کیږي یعنی مري او څوک د ډېر ناکار عمر خواته ګرځول کیږي تر څو چې په هر څه باندې له پوهېدو نه وروسته بیا په هیڅو نه پوهېږي او ته وینې چې ځمکه وچه کلکه پرته ده، بیا چې په کوم ځای کې موږ پر هغې باران وورو په ناڅاپي ډول وخوځېده ډډه شوه او هر راز ښایسته ښیرازه نباتات یې راوبرکول. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. دا هر څه له دې امله دي چې همدغه الله حق دی او هغه مړي ژوندي کوي او هغه په هر څه قادر دی. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من
في القبور. او دا د دې خبرې دلیل دی چې د قیامت ساعت راتلونکی دی، په هغه کې د څه شک گنجایش نشته، او الله به ارومرو هغه خلک راپاڅوي چې په قبرونو کې دي. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. زين نور خلق داسي دي چه لكم علم هدايات و روخنائي بخون كي كتابنا پرتا پا غالا غالا ولو سرد خدای پا بابش خلق كي. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ترتو چه خلق ده خدای لله رنا واروی د داس شخص لپاره په دنیا کې رسوایی ده، او د قیامت په ورځ به مونږ په هغه باندې د اور د عذاب خوند وڅکو. ذلک بما قدمت یداک وان الله ليس بظلام للعبید. دا د ستا هغه آینده چې ستا خپلو لاسونو ستا لپاره تیاره کړې ده، که نه نو الله پر خپلو بندګانو ظلم کوونکی نه دی. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. او په خلکو کې څوک داسې دي چې د دین په څنډه باندې په اوسېدو سره، یعنی خپلو خاصو ګټو ته د رسېدو په خاطر د الله بندګي کوي، که ګټه یې ترلاسه شوه نو ډاډه شو، او چې کوم کړاو راغی نو پر بل مخ راوګرځېد. د هغه دنیا هم لاړه او آخرت هم، دغه د څرګند خساره. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. بیا هغه له الله نه پرته هغو هستیو ته بلنه ورکوي چې نه هغه ته زیان رسولی شي نه ګټه، دا د ګمراهۍ انتها ده. يدعو لمن ضره اقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير. غوی هغه هستی بلی چې د هغو زیان د هغو له ګټې نه ډیر نږدې دی، ډیر بد دی د هغه مولا او ډیر بد دی د هغه رفیق. ان الله يدخل الذين امنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الانهار ان الله يفعل ما يريد. د دې برعکس الله هغه کسان چې ایمان یې راوړ او نیک عملونه یې وکړل، په یقیني ډول داسې جنتونو ته به یې ننباسي چې تر هغو لاندې به ویالې روانې وي. الله کوي هغه څه چې خوښ شي. من كان يظن ان لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. څوک چې دا ګمان کوي چې الله به په دنیا او آخرت کې د هغه سره څه مرسته ونه کړي، هغه ته په کار ده چې د یوې رسۍ په وسیله تر آسمانه ځان ورسوي، په هغه کې سوری وکړي، بیا دې وګوري چې آیا د هغه تدبیر د یو داسې شي مخنیوی کولی شي چې د هغه بدی شي. له دغسې روښانه روښانه خبرو سره مونږ دغه قرآن نازل کړی دی، او الله چې چاته وغواړي لار ورښي. ان الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
کوم کسانو چې ایمان راوړ او کوم کسان چې يهوديان شول او صابيان او نصارا او مجوسيان او کوم خلک چې مشرک شول الله به د هغو ټولو په منځ کې د قیامت په ورځ فیصله وکړي هر څه د الله تر نظر لاندې دي د دغه آیت په اورېدلو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کیږي ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء آیت نمینی چې د الله په وړاندې سر په سجده دي هغه ټول مخلوقات چې په آسمانونو کې دي او هغه چې په ځمکه کې دي لمر سپوږمۍ ستوري غرونه ونې څاروي زیاتره انسانان او زیاتره هغه کسان هم چې د عذاب وړ ګرځېدلي دي او الله چې څوک ذلیل او رسوا کړي هغه ته بیا کوم عزت ورکوونکی نشته الله چې څه غواړي کوي یې هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم دا دوه ډلې دي چې د هغو په منځ کې د خپل رب په باب جګړه ده له دوی نه هغه کسان چې کافر شوي دي د هغو لپاره د اور جامې جوړې شوي دي د هغو د سرونو د پاسه به خوټېدلې اوبه ورتویی شي یصهر به ما فی بطونهم والجلود چې په هغو سره به یوازې د هغو پټوکی نه ان د ګیډې دننه برخه به یې ورید شي یعنې وسوځي ولهم مقامع من حديد او ده حقود تعذيب لبارة بده وسبن گرزونوي كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق کله چې هغوی د ورختایی له امله له دوزخ نه د وتلو هڅه کوي بیرته په همغه کې ټیل وهل کیږي چې وڅکي اوس د سوځېدو د عذاب خوند ان الله يدخل الذين امنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الانهار يحلون فيها من اساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير بل پلو ته کوم خلکو چې ایمان راوړ او کوم کسانو چې نیک عملونه یې وکړل الله به هغوی داسې جنتونو ته ننباسي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي هلته به هغوی د سرو زرو په بنګړیو او مرغلرو سره سینګار کړای شي او د هغو جامې به وریښمینې وي وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد غوتا د سپیڅلې خبرې قبلولو هدایت ور په برخه شو او غوتا د ستایل شوی خدای لاره وښودل شو ان الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم کوم کسان چې کافر شول او کوم کسان چې نن د الله له لارې نه او د هغه مسجد الحرام له زیارت کولو نه خلق منه کوي چې موږ هغه د ټولو خلکو لپاره جوړ کړی دی چې په هغه کې د هغه ځای د اوسیدونکو او بهرنیو راتلونکو حقوق برابر دي د هغو چارچلن په یقیني ډول د سزا وړ دی په دغه مسجد حرام کې چې هر څوک له رښتینولۍ نه په انحراف کولو د ظلم لاره غوره کړي په هغه باندې به موږ د دردناک عذاب خوند وڅکو وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ
بيتك ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. یاد کړه هغه وخت چې مونږ د ابراهیم لپاره د دغه کور یعنی د کعبې د خونې ځای ټاکلی له دې هدایت سره چې له ما سره هیڅ شی مه شریکوه او زما کور د طواف کوونکو او قیام او رکوع او سجده کوونکو لپاره پاک کړه. يأتوك رجالا وعلى كل ظاهر يأتين من كل فج عميق. وخلق تدهج لبار ومومي إعلان وكرا چهوي تات لهر لري مزلنا پلي وبروخان سپار راش ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ترتو هغه ګټي وویني چې دلته د هغو لپاره موجودې دي او په څو ټاکلو ورځو کې پر هغو څارویو باندې د الله نوم واخلي چې هغه ورته روزي کړي په خپله یې هم وخوري او تنګلاسو محتاجانو ته یې هم ورکړي. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. بیا دې د خپل بدن خیری ګردونه ایسته کړي او خپل نظرونه دې پوره کړي او د دغ لرغوني کور طواف دي وکړي. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. داود کعبې جوړولو هدف او څوک چې د الله د وزکړو حرمتونو درناوی وکړي نو دا د هغه د رب په نزد په خپله د همغه لپاره ډېره غوره ده او ستاسې لپاره څاروي حلال وګرځول شول پرته له هغو شیانو څخه چې تاسې ته ښودل شوي دي نو د بوتانو له پلیدۍ نه ځان وساتئ له دروغو ویناو نه ډډه وکړئ. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. يوي خواته په مخړه ولود الله بندگان شي له هغه سره څوک مشرک وي او څوک چې له الله سره شریک ونیسي نو داسې وګڼه چې هغه له آسمانه راوغورځېد اوس به یا هغه الوتونکي په الوزولو وتښتوي یا به یې باد داسې ځای ته یوسي وبه یې غورځوي چې هلته هغه تخړې لاړ شي. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. دغه د اصلي موضوع ورباندې پوه شي او څوک چې د الله د ټاکلو شعایرو درناوی وکړي نو دا د زړونو له پرهیزګارۍ څخه ده. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. تاسی تری به تاکلی مودی پوری لحقو یعنی ده هدیه لطاروی چخه ده گتی اخیستلو حق لری بیا ده حقو ده قربانی زاید همغ لرغونی کور سرده. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. د هر امت لپاره مونږ د قربانۍ یوه کړنلاره ټاکلې ده ترڅو چې د هغه امت وګړي په هغو څارویو باندې د الله نوم واخلي چې هغه ورته په برخه کړي په دغو بېلابېلو لارو کې هدف همغه یو دی نو ستاسې خدای یکي یو دی او تاسې د همغه د امر اطاعت وکړئ
او ای پیغمبر زیره ورکړه د عاجزی چلند ورکوونکو ته چې الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما اصابهم والمقيم الصلاه ومما رزقناهم ينفقون ده هو حال ده د چکل د الله ذکر اوري نزلونه لرزی هر کړهو چې ور باندې راځي صبر ور باندې کوي لمونځ قائم وي او هغوی ته چې مونږ کومه روزي ورکړې ده له هغې نه د الله په لاره کې لګښت کوي فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون او ده قربانه او خان من استأسل پارا ده خدای پا شعائرو کی شامل کری پا هغو کی استأسل پارا کی گنه ده لو هغو ودر ویده الله نوم رو بانده واخلی او کله چې له قربانۍ څخه وروسته د هغو اړخونه په ځمکه باندې پریوزي نو له هغو نه یې په خپله هم وخوري او په هغو کسانو باندې هم وخوري چې قناعت کوونکي او په هغو کسانو باندې هم چې خپله اړتیا وړاندې کړي دغه څاروي مونږ په همدې ډول ستاسې لپاره رام کړي دي تر څو چې تاسې شکر وباسئ لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين نده حقوق وشي الله ترسيجي او ني ويني مگر هغت استاس تقوى رسيجي غستاسی لپاره هغه یعنی دغه څاروي رام کړي دي تر څو چې تاسې د هغه په درکړې لارښوونه د هغه په لویي قایل شي او ای پیغمبره نیکو کارانو ته زیری ورکړه ان الله یدافع عن الذین آمنوا ان الله لا يحب كل خوان کفور بېشکه چې الله له هغو کسانو څخه دفاع کوي چې ایمان یې را وړی دی دا یقیني ده چې الله هیڅ یو خاین د نعمت منکر نه خوښوي إن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير هغو کسانو ته اجازه ورکړه شوه چې د هغو پر خلاف په جګړه لاس پورې کیږي ذکر چه هغوی مظلومان دی او الله پا یقینی دول ده غودم لاتر وصل ری الذین اخرجوا من دیارهم بغیر حق الا ان یقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز ده ها کسان دی چې خپل کورونو څخه په ناحق وویستل شول یوازې په دې جرم چې هغوی وایي زموږ رب الله دی که الله خلک یو د بل په وسیله دفن نه کړي نو خانقاګانې کلیساګانې عبادتخانې او جوماتونه چې په هغو کې د الله نوم ډېر زیات اخیستل کیږي ټول به ونړول شي الله به ارومرو له هغو کسانو سره مرسته وکړي چې د هغه مرسته وکړي الله دير زور ور او برلا سيدة الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور دا هغه کسان دي چې که مونږ دوی ته په ځمکه کې قدرت ورکړو نو لمونځ به قایم کړي زکات به ورکړي په ښو چارو به امر وکړي او له بدیو نه به منع وکړي او د ټولو چارو پای د الله په لاس کې دی
يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود. اے پیغمبر کہ ہوئی تھا دروغ جنگنی نو لہو نہ مخ کی دو نوح قوم عادیان و سمودیان و قوم ابراہیم و قوم لوط دے ابراہیم قوم دو لوط قوم و اصحاب مدین و کذب موسی فأمليت للكافرین ثم اخذتهم فکیف کان نکیر. او د مدین خلکو هم د دروغ نسبتونه کړي دي او موسی هم دروغ جن ګڼل شوی دی. د حق دغو ټولو منکرانو ته ما لومړی مهلت ورکړ بیا مې ونیول اوس وګورئ چې زما عذاب څنګه و. قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. ثم رسمي چه دهغو خلق منحرف ومن هغا تباه کري او نن هغا پخپلو چه تونو باني نذكوري پرتيدي. ثم رساغاني شاري او ثم رماني کنوالي شويدي. فلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. پای دوی په ځمکه کې ګرځېدلي را ګرځېدلي نه دي چې زړونه یې پوهېدونکي او غوږونه یې اورېدونکي شوي وای. حقیقت دا دی چې سترګې نه ړندېږي خو هغه زړونه ړندېږي چې په سینو کې دي. یستعجلونک بالعذاب ولن یخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. دوی د عذاب لپاره بیړه کوي. الله به هیڅکله د خپلې وعدې نه تخلف ونه کړي. استاد رب په نزد یوه ورځ ستاسې په حساب له زرو کلونو سره برابري. کأین من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. څومره سیمې دي چې د هغو خلق ظالمانو ما هغو ته لومړی مهلت ورکړ بیا مې ونیول او د ټولو بیرته ما ته راتګ دی. قل یا ایها الناس انما انا لکم نذیر مبین. ای محمده ووایه چې ای خلکو زه خو ستاسو لپاره یوازنی هغه سړی یم چې د بدې ورځې له راتګ نه مخکې په ډاګه څرګند خبرونکی یم. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. نكم كسان چه ايمان راولي او خي عملون وكري ده غل پار بخند او پتمن روزي. الذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. او کوم کسان چې زموږ د آیاتونو د مغلوب ښودلو هڅه وکړي هغوی د دوزخ ملګري دي. وما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبي الا اذا تمنى القى الشيطان في امنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله اياته والله عليم حكيم. او اي محمد لتان مخي من نكم رسول داس لي غلاي دا او نو نبي چه له هغه سره دا معاملا نوي را مست شوي چه کلا چې هغه تمنا وکړه شیطان د هغه په تمنا کې خلل واچو. نو شیطان چې هر څه خلل اچوي الله هغه لمن زوري او خپل آیتونه محکموي. الله د علم او حکمت لرونکی دی. يجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
غزک داسې کوي تر څو چې د شیطان تخریب د هغو خلکو لپاره فتنه وګرځوي چې د هغو په زړونو کې د منافقت ناروغي لګېدلې ده او د هغو لپاره چې زړونه یې فاسد دي حقیقت دا دی چې دغه ظالمان په دښمنۍ کې ډېر لرې شوي دي وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم وليعلم سخبر خلرون كي خلقوا بوهيجي چدا حق دا استعدر رب للولي او هغوي وربان دي ايمان راولي او ده غوز رونا ده ده پوران ده خطش بشک الله ایمان را ورون کتا تل سم الله رخی لا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة او يأتيهم عذاب يوم عقيم انکار کون که خوبا هم داس ده دل پلاو پر شک که پاتیوی تر دې پورې چې یا خو پر هغو باندې په ناڅاپي ډول د قیامت ساعت راشي یا د یوې شومې ورځې عذاب نازل شي الملک یومئذ لله یحکم بینهم فالذین آمنوا وعملوا الصالحات فی جنات النعیم په هغه ورځ به پاچایي یوازې د الله وي او هغه به د دوی په منځ کې پریکړه وکړي کوم کسان چې مؤمنان او د غوره عملونو خاوندان وي هغوی به په نعمت معمورو جنتونو ته لاړ شي والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا فأولئک لهم عذاب مهین او کوم کسان چې کافر شوي وي او زموږ آیاتونه دروغ ګڼلي وي د هغو لپاره به رسوا کوونکی عذاب الذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين وكم كسانو چه ده الله پا لارك هجرتو کر بیا او وجل شول یا پا خپل مرگ مل شول الله به هغو ته غوره روزي ورکړي او بې شکه یوازې الله ډېر ښه روزي ورکوونکی دی لیدخلنهم مدخلا یرضونه وان الله لعلیم حلیم هغوی به داسې ځای ته ننباسي چې هغوی ورباندې خوشحاله شي بې شکه الله د پوهې او زغم څښتن دی ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور دا خدای ده هغوی حال او څوک چې غچ واخلي هماغسې لکه چې له هغه سره وشول او بیا پر هغه زیاتی هم شوی وي نو الله به له هغه سره ارومرو مرسته وکړي اللهم عافيك وانك يا وبخون كده ذلك بأن الله يولد الليل في النهار ويولد النهار في الليل وأن الله سميع بصير دا د دې لپاره چې له شپې نه د ورځې او له ورځې نه د شپې راویستونکی یوازې الله دی او هغه اورېدونکی او لیدونکی دی ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير دا د دې لپاره چې یوازې الله حق دی او هغه ټول باطل دی چې دوی هغو ته له الله نه پرته بلنه ورکوي او یوازې الله برلاسی او لوی دی لم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير آيات نقولي چه الله لآسمان أوبوروي أو ده غوب بركات از مكزر غني حقيقت داده چه غد اللطف خاوان ده وباخبره ده له ما في السماوات وما في الأرض وإن
الله لهو الغني الحميد ټول هغه څه د همغه دي چې په اسمانونو کې دي او څه چې په ځمکه کې دي بېشکه همغه بی نیاز او ستایل شوی دی الم تر ان الله سخر لكم ما في الارض والفلك تجري في البحر بامره ويمسك السماء ان تقع على الارض الا باذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم آيات نويني چه هغا طول هغا تز تاسي لپار رام کري دي چه پز مكة كي دي او همغا كشتي ده قانون تعدي کري ده چه ده هغا پا حكم پس مندر كي گرزي را گرزي او همغا آسمان پا ده اسشان ساعتي چه ده هغا لإذن نپرتا هغا پز مكة نشي را غرزي دلائي واقعیت داده چه الله ده خلق پا حق دیر مهربان او بخون که ده هو الذی احیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ان الانسان لکفور همغه ذات ده چه تاسی ته ژوند در بخلای ده همغه تاسی ته مرگ در کوي او همغه به تاسی بیا را ژوندی کړي پر اختیا چه انسان دیر زیاد ده حق منکر ده لكل أمة جعلنا من سكنهم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم من ده هر أمت لپار ده عبادات وكرن لا رتا کرده چه هغوی پیروی کرده نو اي محمده هغوی ده پده باب لتاسر جگرن نکوی تو ده خپل رب لوری تا بلن ورکره ده باوری ده چه تو پر سم لاره و این جادلوک فقل الله اعلم بما تعملون او که هوی لتاسر اشخره و کری نو وای چه تاسی چه چه کوی الله تا خی معلوم دی الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون الله بده قیامت پا ورز تاسی پا منز که ده هغو طول و خبر و پریکر و کلی چه تاسی پا که اختلاف کوی لم تعلم ان الله یعلم ما فی السماء والارض این ذالک فی کتاب این ذالک علی الله یسیر آیت نپوهیگی چه ده آسمان و زمکی هر شای الله تا معلوم ده هر چپوی و کتاب که سبتی ده الله لپار ده هیچ گرانه نده و یعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا و ما ليس لهم به علم و ما للظالمین من نصیر دوی له الله نه پرته د هغو عبادت کوي چې د هغو لپاره نه هغه کوم سند نازل کړی دی او نه دوی پخپله د هغو په باب څه علم لري د دغو ظالمانو لپاره هیڅوک مرستندوی نشته فإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر ويكادون يسقون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير او کله چې دوی ته زموږ روښانه څرګند آیاتونه اورول کېږي نو ته ګورې چې د حق د منکرانو په څیرو کې د انکار حالت څرګندېږي او داسې بریښي چې همدا اوس به هغوی پر هغو کسانو باندې ورټوپ کړي چې دوی ته زموږ آیاتونه اوروي دوی ته ووایه زه تاسې ته دروښه یم چې له دې نه لا زیات بد شی څه دی اور الله د هغو کسانو په برخه کې د هغه وعده کړې ده چې د حق له منلو څخه انکار وکړي او هغه ډیر ناکار استوګنځی دی ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وان يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه
ضعف الطالب والمطلوب. اي خلقو يو مثال راول كي بغور سره واوري تاسي چكو معبودان لخدايا پرت بلي که هغوی ټول په لاس یو کولو د یو مچ پیدا کول وغواړي نو نیشي پیدا کولای، بلکې که مچ له هغو څخه کوم شی وتښتوي نو هغوی هغه هم ورڅخه نشي راخلاصولی. هم مرسته غوښتونکي کمزوري او هم هغه هستۍ کمزوري دي چې مرسته ورڅخه غوښتل کېږي. دغو کسانو د الله قدر په هغه شان و نه پیژانده لکه څنګه چې د هغه د پیژندلو حق دی. واقعیت دا دی چې د قوت او برلاسۍ څښتن خو یوازې الله دی. الله یصطفی من الملائکة رسلا ومن الناس ان الله سمیع بصیر. حقیقت دا دی چې الله د خپلو فرمانونو لیږلو لپاره له پرښتو نه هم پیغام رسوونکي ټاکي او له انسانانو نه هم. هغه اوریدونکی او لیدونکی دی. یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم والى الله ترجع الامور. څه چې د هغو په وړاندې دي په هغو باندې هم هغه پوهیږي او څه چې له هغو نه پټ پناه دي په هغو باندې هم هغه خبر دی او ټولې چارې د همغه لوري ته ورګرځول کېږي. د دغه آیت په اورېدلو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کېږي. یا ایها الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون. ای مؤمنانو، رکوع او سجده وکړئ، د خپل رب بندګي وکړئ او ښې چارې سرته ورسوئ، خای چې برای در په برخه شي. جاهدوا فی الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملة ابیکم ابراهیم هو سماكم المسلمین من قبل وفی هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. د الله په لاره کې همغسې جهاد وکړئ لکه څنګه چې د جهاد کولو حق دی. هغه تاسې د خپل کار لپاره غوره کړی او په دین کې پر تاسې څه سختي نه ده راوستې. ثابت اوسئ د خپل پلار ابراهیم پر ملت، یعنی آیین او طریقې باندې. الله مخکې هم ستاسې نوم مسلمانی ښیو او په دې قرآن کې هم ستاسې همدغه نوم دی، تر څو چې پیغمبر پر تاسې شاهد وي او تاسې پر خلکو شاهدان. نو لمونځ قائم کړئ، زکات ورکړئ او په الله پورې ځان مربوط کړئ. هغه ستاسې مولا دی، هغه ډېر غوره مولا دی او ډېر غوره مرستندوی.